أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده مونږه سٹارټ کړی دي د ایټا پریپاریشن سلسله کې سلیکچرز. دې سلسله کې مونږه نن چپټر نمبر 5 اپلوډ کوو. چپټر نمبر 5 فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز اف میټر. د څلورم ساينس دغه شانې د څلورم انګلیش د پنځم انګلیش هغه اپلوډ شوی دی. انشاءالله د ورځو کې به دا پوره شي. بیا به د شپږم ساينس او انګلیش وایو، اووم اتم او بیا به انشاءالله لاس کې میتھس وایو. نو سٹارټ اخلو د فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز اف میټر. زه لږ په دې باندې لږ بحث کوم. میټر هر هغه څیز ته وایي چې هغه ماس لري، وزن لري او دغه شانې ځګې نیسي. لکه یو ټیبل دی، صحیح شو. نو دغه ټیبل چې دی د دې چې دی زموږ سره صحیح ماسي او هم صحیح زموږ سره ځای نیسي، نو دا میټر دی. اوس په دې میټر کې څه تبدیلیانې راځي، نو تبدیلیانې بیا دوه قسمه وي. یو ته چې دی کیمیایي تبدیلي وایي او بل ته طبي تبدیلي وایي، یا فزیکل چینجز او بل څه کیمیکل چینجز. نو کله فزیکل چینجز څه ته وایي؟ کله چې د یو څیز نه نوی څیز ساشي او دغه نوي نه بیا موږ زوړ چې دی څه کولی شو، سازولی شو، نو دې ته بیا زموږ سره څه وایي؟ فزیکل چینج. لکه فار اگزامپل فریج کې اوبه دي، صحیح شوه، هغه ته لږ ګرمایش دې ورکړو نو ولې کړی شو، بیا دې دوباره ویسو نو بیا هغه واوره دې سازېږي، نو دا فزیکل چینج دی. اوس دا فار اگزامپل لرګی دې وسېځو نو د هغې نه ایره ساز شوه، لوګی ساز شو، هغې نه خو دا دوباره نه سازېږي، نو دې ته بیا کیمیکل چینج وایي. بهرحال سٹارټ اخلو. فزیکل چینجز ابزروډ ان ایوریډے لایف. طبي تبدیلیانې کوم چې مونږ لیدل وي په روزانه ژوند کې. In the previous grade په مخکې سبق کې we have already read مونږ ویلي that all the substance are made of matter، چې ټول څیزونه د ساز دي د څه نه؟ د مادې نه. matter has mass and occupies space. matter یو داسې څیز دی چې د هغې به ماس وي، یعنې وزن به وي، او occupies space او ځګی به نیسي. The three physical state of matter are solid. بیا د دې مادې چې دی زموږ سره درې حالتونه دي، یو ته سالډ وایي، بل ته لیکویډ او بل ته وایي ګیس. in which the arrangement of particle is different. چې په دې کې د ذراتو چې کومه ترتیب دی هغه د یو بل نه بدلي. موږ په مخکې کلاس کې ویلو چې په سالډ کې چې کومه د ذراتو ته دغه د ترتیب دی هغه یو بل ته نږدې. دغه شان دی په دغه کې څه ورته وایي، په لیکویډ کې دا بیا لږ د یو بل نه لري، او په ګیس کې دا ټول نه لري. here we will study the physical changes in matter. اوس په دې چپټر کې مونږ وایو چې څنګه په یو ماده کې طبي تبدیلیانې راځي. نو physical changes in matter. in physical change only appearance of matter change. ظاهري چې کومه مطلب مونږ ته کاتلي د یو څیز ظاهري چې کومه شکل وي هغه پکې صرف چینج کیږي، بټ کیمیکل کمپوزیشن ریمین د سیم. د کوم څیز نه چې دا ساز وي نو هغه پکې هغه شانتي، په هغې کې څه تبدیلیانې نه راځي. دلته یو ایکسپریمنټ یې ورکړی دی، راځئ چې دا وکړو. اکټیویټي ده، وایي ټیک 2-3 spoons of salt in a clean beaker or in a dish. څه چل وکئ؟ په یو صفا لوښي کې والی څه شی 2 یا 3 چمچې د مالګې. pour half cup of warm water into the dish. نیم کپ ګرمې اوبه ور واچوئ دغه لوښي ته. and keep it stirring till all the salt dissolve. او دا ړقوئ تر څو پورې چې دا ټوله مالګه په دې کې حل شوې نه وي. can you see the salt؟ وایي تاسو دا مالګه وینئ. heat the beaker or dish till all the water evaporate as vapor. بیا داسې کار وکئ چې بیا به اور ورپسې کوي او ګرمایش به ورکوي تر څو پورې چې د ټولې اوبه د دې نه بخارات ته بدل شوي نه وي. 4 نمبر you will observe that salt is present in the dish. بیا به چې دی نو په هغې کې بیا دلته چې دی نو سالټ سي. څه چلی مو وکړو؟ مالګه مو واخیسته، هغه مو ړقول، دا پکې ټول حل شوه. بیا هم چې دی نو په دې پسې اور ورپسې کړو، نو هغه چې کومه سر کې اوبه وي هغه ترې ټول لاړې، مالګه بیا پاتې شوه. نو دا چې کومه تبدیلي راغله، نو دا کومه تبدیلي ده؟ دا فزیکل چینج دی. صحیح شوه. نو the dissolving of salt in water is a physical change. it only changes state of matter. په دې کې څه چلو شو؟ صرف او صرف د مادې چې کومه دی حالات بدل شو.
but matter having new properties has not but matter having new property has not been found. خو څه نوي په خاصیتونه خو پکې موږ ولیدل څنګه چې مالګه مخکې وه اوس هم هغه وه. physical state can be reversed. physical state څه ریورس کیږي یعنې زوړ چې کومه څیز دی هغه دوباره تازولی شي. after evaporation of water as vapor salt remain there. چې کله موږ evaporation وکړو نو دوباره موږ ته حاصل شو څه هغه مالګه. activity سوی take in aluminium can یو لوښی والی دی aluminium crush it with a hammer. دا څه چل کوي دا چې دی ووهئ په ماتوړ سره. have you observed any change. تاسو به څه تبدیلي په دې کې لیدلي وکنئ. it has squeezed نو چې ته لوښی په ماتوړ وهئ نو هغه به چیتېږي نه. its shape has changed نو د دې شیپ څه شي بدل شي. in your opinion what type of change is this. دا کوم قسمه تبدیلي ده هم دقیقه تبدیلي ده یعنی مخکې هم د الومینیم ساز و داسې زه اوس هم ساز دی. has the aluminium changed into a new matter. آیا دا بل څیز ته کنورټ شو نه. changes in states of matter. states of matter مطلب دا دی چې ګیس لیکویډ او بل څه ګیس سالډ لیکویډ ګیس په دې کې تبدیلیان راځي. او بل پکې انټرسټینګ خبره دا ده چې را درې واڼئ د یو بل ته کنورټ کیږي. د یو لکه سالډ لیکویډ ته بدلولی شي لیکویډ چې دی نو هغه ګیس ته بدلولی شي. نو وایي څه وایي هیټ سالډ ویکس ان ا بیکر آر ډیش. ویکس راوالی ویکس تاسو به لیدلي اکثر په دې دغه کې د دې هیر ډایسر څه ورسره وي موږ چې ورته نایان وایو د هغې څه ورسره وي صحیح شوه. نو وایي هیټ سالډ ویکس ان ا بیکر آر ډیشو ګرمایش ورکوي یو سخت ویکس لره په یو لوښي کې یا بیکر یا لوښي کې. what do you observe تاسو به څه وینئ the wax melted and become liquid. په دې کې چې کومه ویکس دي هغه څه شي هغه ولی شي او لیکویډ ته بدل شي. pour the melted wax in a dish and let it cool. دغه راوالی په یو بل لوښي یې واچوئ او په بل لوښي کې چې دا واچوئ نو هلته بیا پرېږدئ لږ ټایم لپاره چې دا یخ شي. what change do you see تاسو څه تبدیلي ولیده. نو اول سالډ و کنورټ شو لیکویډ ته او لیکویډ دوباره بیا سالډ ته کنورټ شو. the wax freeze on cooling and change to solid again. ویکس چې دی نو هغه فری شوه یخه شوه په څه معنی انکولینګ په یخېدو معنی صحیح شوه فری شوه. and change to solid again دوباره سالډ ته بدل شوه. the changes that occur in wax are related to the physical state of matter. دا کومه تبدیلیانې چې په دې ویکس کې راغله نو د دې تعلق د څه سره دی د فزیکل state of matter سره دی. okay process involved in changes in states of matter. You have seen in activity 5.3 that the physical state of matter change on heating or cooling. مونږ په دې 5.3 اکټیویټي کې دا وی چې طبي چې کومه حالات د یو مادې هغه بدلیږي په څه معنی په ګرمایش معنی یا چې زموږ سره په کولینګ معنی. during the change in the state of matter following process take place. چې کله د مادې په حالاتو کې تبدیلی راځي نو د دې لپاره څه عملونه په دې کې کیږي. لکه اولنی چې کوم عمل یې هغه میلټینګ کیږي. میلټن وایي ولې کېدو ته. the process of change of solid state into liquid is called melting. کله چې یو سخت څیز ټوس څیز هغه مایع ته بدلیږي دې ته وایي میلټینګ. لکه واوره ولې کېږي دې ته موږ میلټینګ وایو. you have observed تاسو به لیدلي that when solid wax was heated چې کله زموږ سره هغه solid wax ټوس ویکس چې دی نو هغه څه شوه هغې له ګرمایش ورکړی شو. it changed into liquid state دا بدل شو مایع ته. thus همدغه رنګي when solid piece of ice absorb heat کله چې یو ټوکړه د واورې چې دی نو هغه هیټ ابزارب کړي it become water on melting. نو دا څه شي دا اوبه شي په څه معنی په میلټینګ معنی یعنی په ولی کېدو معنی دا اوبو ته کنورټ شي. you know تاسو پیژنئ in solid the particle keep on vibrating at their fixed position. وایي تاسو پیژنئ چې په سالډ کې چې کومه ذرات دي هغه صرف او صرف وایبریشن کولی شي په خپل پوزیشن باندې یعنې مخکې تللی شي وروسته. when a solid gets heat کله چې یو سالډ څیز هغې ته ګرمایش ورکړی شي its particles start vibrating faster. نو په دې کې چې کومه ذرات دي نو هغه وایبریشن شروع کړي ډېر په تیزۍ سره and do not remain at their position او دا په خپل ځای پاتې نه شي. the force of attraction between them become weaker. د دوو ذراتو په منځ کې چې کومه قوت دی هغه کمزوره شي and they move away from each other او دا د یو بل نه لرې لاړ شي. thus a solid thing is changed into its liquid state.
نو یو سالډ چې دی نو هغه بدل شي څه ته لیکوډ سټیټ ته مایع حالت ته. دویم چې کوم عمل دی نو هغه دی پریزینګ. when water is kept in a freezer کله چې اوبه مونږ کېدو په فریزر کې then what happen نو څه چل کېږي during this process heat is lost. په دې عمل کې هیټ چې دی نو هغه لاس کېږي from water د څه نه د اوبو نه. as a result the movement of its particle becomes slower. نو ذراتو چې کوم حرکت دی هغه پکې کم شي and they come close to each other او دا یو بل ته نږدې راشي. the force of attraction between particle becomes stronger. د دوو ذراتو په منځ کې چې کومه د راښکودو هغه قوت دی هغه سیوا شي. thus the liquid is changed into solid. نو مایع چې دی نو هغه بدل شي ټوس ته. this process is called freezing. دې عمل ته څه وایي freezing. بل یو عمل دی هغې ته وایي boiling. when a liquid is heated کله چې یو لیکوډ مونږ څه کړو هغه هیټ کړو هغې له ګرمایش ورکړو کنټینیوسلی یا د ګرمایش مونږ مسلسل ورکو. the movement of its particle become faster. نو ذراتو چې کومه حرکت دی هغه چې دی نو زموږ سره تیز شي. the space between the particle increase. د ذراتو په منځ کې چې کومه سپیس دی هغه سیوا شي. due to this the liquid is changed into vapor. نو دغه لیکوډ چې دی دا شروع شي چې بدلیږي څه ته بخاراتو ته or gas یا ګیس ته and this process is called boiling. او دې عمل ته څه وایي boiling. بل یو عمل دی هغې ته وایي evaporation. you must have observed if water fall on the floor. تاسو به لیدلي که چېرته څه شي زموږ سره اوبه ولېږي په څه باندې په یو فرش باندې then after some time the floor become dry. نو څه ټایم پس چې دی نو زموږ سره کومه فرش چې دی هغه وچ شي. نو چې کله دا وچ شي why does it happen دا ولې وشو. water is released into surrounding air continuously as water vapor from all wet surface. وایي اوبه چې دی دا ریلیز کېږي خپل غیر چاپېره ماحول ته مسلسل as water vapor from all wet surface. کله چې زموږ سره دې ته لږ لږ ګرمایش ورکړی شي نو د دې کوم ځای باندې چې دا اوبه پرتې دي نو دا زموږ سره یا دا لون چې کومه ځګی دی د دې نه اوبه چې دی هغه بخارات ته بدلېږي. دې عمل ته څه وایي evaporation. this process take place continuously from the surface of canal. دا د بخاراتو د evaporation چې کوم عمل دی دا مسلسل رواني د سطح کانال نه یعنی د نالو چې کومه سطح وي د هغې نه د جیلونو ریورز او د سیندونو او د سمندرونو. the change of water into water vapor is called evaporation. د اوبو د قطرو بدلیدل بخاراتو ته this process is called evaporation. دې ته وایي evaporation. this process also take place from the snow surface. دا د واورې د سطحې نه هم کېږي and from the leaves of plant او د بوټو د پاڼو نه هم کېږي. we ever کړی condensation while you are drinking cold water or drinking in a glass. وایي کله چې تاسو یخې اوبه څښئ یا څښئ اوبه د څه د ګلاس په ذریعه you see water drops at the external surface of the glass. نو تاسو به وینئ بارس آیټم چې دی نو داسې قطرې د یخوالي د وجې نه هلته جمع شوي. نو وایي څه چل شوی دی from your do these drop of water come. دا رقم ځای نه راغله. when water vapor present in air collide with the external surface of glass. کله چې دغه یخې اوبه نو په دې ماحول کې څه په دې ماحول کې زموږ سره د اوبو قطرې نو دا قطرې راوغړېږي دغه ګیلاس له then because of cold the heat of these particle is released. نو څه چل وشي په دې ذراتو کې چې کومه ګرمایش دی د دې یخنۍ د وجې نه هغه ذرات چې دی خپل ګرمایش هغه لاس کړي. these water vapor after being changed into liquid stuck up at the external surface of the glass. نو څه چل وشي کله چې دوی حرارت لاس کړي کومه ذرات چې بهر دي د دې ګیلاس نه نو هغوی کنورټ شي څه ته لیکوډ ته. this process is called condensation. دې عمل ته وایي condensation. wet cloths are dried due to evaporation. ځان پوه کوئ wet cloths ته لمدې کپړې چې وچېږي نو دا evaporation د لاسه. boiling a liquid require high temperature. کله چې یو لیکوډ له مونږه boiling ورکوو خوټ کوی هغې لپاره ټمپریچر ډېر سیوا پکار دی. the process of evaporation can take place at any temperature. د evaporation د عمل چې دی دا په هر ټمپریچر کېږي خو که چېرته سیوا شي نو بیا ورسره evaporation هم سیوا کېږي. okay next the process of evaporation become rapid. high temperature the process of evaporation become rapid. که چېرته انتهایی زیات ګرمای شي نو زر به ختمي. د دې مثال داسې شو چې فار اګزامپل یخني ده په فرش باندې اوبه چې دی نو لیدلې اوبه له ګرمي ده
په هغې باندې فرش باندې اوبه چې دی ولیدلي نو کومه به زر چې دی نو اوچتېږي. نو ډیفینټلی د ګرمۍ کې چې کله په فرش اوبه ولګي هغه زر هغه چې دی ویپر ته کنورټ کېږي. We take 3 glasses of water. 3 قسمه ګیلاسونه والي د څه شي د اوبو. In glass A, add pebble of sand to the first glass. وایي چلو کې په یو ګیلاس کې واچوئ ذرات او ټوکړې د څه د شګې اولنی ګیلاس ته. stir the water وړقوئ دغه اوبه. what will happen څه چل به وشي. in glass B, add a teaspoon of sugar. په دویم کې چې دی نو زموږ سره یو چمچ واچوئ د چینو. stir the water and record your finding. بیا چې چل کوئ دغه اوبه چې دی وړقوئ او خپل ریکارډ چې دی نو هغه څه کوئ معلوم کوئ. and some vegetable oil to the third glass C. او څه تیل ور واچوئ څه ته یو ګلاس سی ته. stir and see what will happen. هغه هم چې دی وخوځوئ نو څه چل به وشي. in the above activity په دې باره activity کې تاسو به وینئ you will see تاسو به وینئ the sand will not dissolve in water in glass A. چې کومه شګه وه نو هغه نه حل کېږي په ګیلاس A کې. in glass B, sugar will be completely dissolved in water. په دې B کې چې دی نو دغه چینی به مکمل حل کېږي. oil will not mix with water. oil چې دی دا هم نه حل کېږي په اوبو کې. and it will stay as the separated layer. او دا په دې بر سر باندې جدا یو پرده سازئ. تاسو لیدلی که نه چې کله تاسو تیل ور واچوئ څه ته اوبو ته. next اوس وایي a mixture consists of 2 or more substance mixed together in any proportion. mixture څه ته وایي کله چې دوه یا د دوه نه زیات څیزونه رایوځای شي مطلب at any proportion یو کېدای شي سیوای بل چې دی کم نو دې څه ته بیا موږ څه وایو mixture وایو. in a mixture the constituent substance retain their original property. په mixture کې چې کومه څیزونه موږ اچوي نو هغه خپله خاصیت چې دی پرېږدي نه. mixture can be homogeneous or heterogeneous. mixture اوس دوه قسمه. most homogeneous mixture also known as solution. دا homogeneous solution mixture چې کومه دی د دې بل نوم solution نوم دی. an example of these include air which contain oxygen, carbon dioxide. او د دې homogeneous mixture مثال سره هوا په دې کې اکسیجن هم دی کاربن ډای اکساید هم دی. اوس دې خو واقع د دې څه مطلب شو homogeneous کله چې ته څه څیزونه په یو ځای کې حل کې دوه یا دوه نه زیات څیزونه خو په هغې کې ریاکشن ونې شي ریاکشن به پکې نه کېږي نو په دې ټایم کې چې تا کومه څیز یې نو په هغې کې تا ته جدا جدا څیزونه نه ښکارېده نو دا به صحیح homogeneous وي. او که جدا جدا څیزونه تا ته ښکارېده نو دا به صحیح heterogeneous وي. لکه مثال کې سلاد یو کس کټ کړه ګازرې دي پکې بادرنګ دي پکې پیاز دي پکې ټماټر دي په دې کې جدا جدا هر څه ښکاري نو دا سره دا heterogeneous mixture دی. اوس چیني دي په ګرم اوبو کې واچول او حل شو نو هغه ښکاري پکې بیا نه ښکاري نو دا homogeneous mixture شو. بهرحال وایي چې د homogeneous mixture مثال سره هوا ده چې په دې کې اکسیجن دی کاربن ډای اکساید دی. in carbonated drinks sugar کومه چې موږ کوک او پیپسي او ډیو دا چې کومه water and CO2 are mixed together in even metal alloy are made of different metals. صحیح شو. نو اوس دغه کاربونیټډ چې کومه ډرنک واټر دی دغې موږ کاربن ډای اکساید او واټر جدا جدا نه نو دا homogeneous mixture دی. صحیح شو. and are mixed together in even metal alloy are made of different metals. alloy څه ته وایي کله چې مختلف metals داتونه رایوځای شي او یو mixture فارم کې زموږ سره یو دات ساز کړي نو هغې ته alloy وایي. نو alloy هم زموږ سره سره دا زموږ سره homogeneous mixture ده. اوس راځو heterogeneous mixture ته. نو دا هغه mixture دی چې د دې کمپوننټ موږ جدا کولی شو ذرات جدا کولی شو د یو بل نه په عامه فزیکل میتھډ لکه سلاد دي ورسه دي تا کټ کړلی نو بادرنګ یو سایډ ټکې ده ګازرې بل سایډ ټکې ده دغه شان دي نور چې کومه مټیریل پکې و هغه تی جدا جدا کا. نو بیا څه وایي at home the salad made of lettuce, cheese, seed, tomato, broccoli and other vegetable is an example of heterogeneous mixture. ما چې تاسو ته وي چې دا مټیریل پکې. soil is an example of heterogeneous mixture. په دې ځمکه کې خاوره ده دا شنې کاڼي دي پکې واړه کاڼي دي غټ کاڼي دي نو دا هم مثال دی د چا د heterogeneous mixture. it combine many different components which are not uniform. اول دا دی چې په خاوره کې بعضې ټایم کې کمر ډېری بعضې ټایم کې خاوره ډېری نو په دې کې چې کومه څیزونه اچیلي مونږ نو د هغوی
کمپوزیشن د هغې مقدار هم یو شانتې نه وي such as stone, clay, decaying plant material and even living things. بیا څه وایي dissolving substance in water حل کول د څیزونو په اوبو کې you have observed تاسو به لیدلي in activity 5.1 کې that salt dissolve in water چې مالګه حل کېږي په اوبو کې when a solid or liquid things put into water کله چې یو solid یا liquid څه چې دی دا مونږ واچو اوبو ته and its particle dissolve uniformly کله چې د دې ذرات چې دی نو هغه یو شانتي برابر تقسیم کړی شي حل کړی شي نو داسې مکسچر ته مونږ څه وایو سلوشن وایو there are two important component of solution یو ته وایي سلوټ او بل ته وایي سالوینټ نو یاد ساتئ کوم څیز چې په اوبو کې حل کېږي هغې ته سلوټ وایي او کوم څیز کې چې دا حل شو هغې ته سالوینټ وایي لکه چیني دی ته اوبو ته ور واچوي نو چیني سلوټ دي او د اوبو سالوینټ دي تور شی دی اوبو ته دې ور واچولی نو تور شی سلوټ دی او چې زموږ سره سره دا اوبه په چې کې چې کومه اوبه وي هغه سالوینټ دي وایي د substance that dissolve in liquid and in less quantity او سلوټ به همیشه دپاره صحیح کمي ارکان سلوټ لکه مالګه شوه شوګر شو سالوینټ څه ته وایي د substance that dissolve a solute کوم څیز چې وزان کې سلوټ حل کوي نو دې ته موږ څه وایو سالوینټ resulting in a solution and is in more quantity is called a solvent او کوم څیز چې زیات مقدار کو هغې ته به سالوینټ وایو فار ایگزامپل واټر لکه مثال کې اوبه many things after dissolving in water form solution ځینې داسې څیزونه دي چې هغه ته په اوبو کې حل کړي نو هغه سلوشن سازوي the rate of dissolving of salt in water can be increased by the following processes او وایي د مالګې د حل کېدو چې کومه رفتار دی دا موږ سیوا کولی هم شو په دې لاندې طریقه باندې څنګه ټیک ټو بیکر ار ګلاسز یو دوه بیکر یا ګیلاسونه والی مارک دیم ایز A and B یو منی A ولګوئ او بل منی B ولګوئ او add a spoon of sugar solute in both the beaker په دې کې یوه چمچ چې دی نو څه ور واچوئ شوګر چینی ور واچوئ then pour a cup of water کله چې چینی ور واچوئ نو د هغې نه پس به بیا اوبه ور واچوئ in both beaker په دواړو بیکر کې stir sugar in beaker A with a glass rod don't stir sugar in beaker B یو sugar A چې کومه په بیکر A په هغې کې چې کومه چینی تاسو نو هغه حل کوئ او بل چې نه محل کوي what have you observed تاسو څه لیدلي نو ډیفینیټلی چې کومه یو چې دی شیک شي هغه زر زر حل کېږي صحیح شوه in the above activity the dissolving of sugar is in such a manner is called stirring دې عمل ته څه وایي سټیرینګ کله چې یو څیز ته حل کې او بل کې او پړقولو سره دې ته وایي سټیرینګ when you stir sugar in beaker A it dissolves soon کله چې تاسو خوځوئ ړقوئ څه شی شوګر په څه کې په بیکر A کې نو دا به زر حل شي بیا څه وایي whereas the sugar in beaker B did not dissolve په بل کې نه حل کېږي if the sugar is not stirred که چېرته شوګر چې نه خوځولی کېږي even then it will dissolve but it will take more time نو بیا هم حل کېږي خو ټایم به ډېر علي بیا وایي take two beakers or glasses یو دوه بیکر یا ګلاس والی mark them as A and B A او B په هغې باندې ولګوئ pour 1 cup of water واچوئ په دې کې یو کې ګرمې اوبه او په بل کې یخې اوبه ان بیکر and pour a cup of cold water solvent in B د دې مطلب دا شو په دې بیکر A کې زموږ سره ګرمې اوبه واچوئ په دې بل کې B ور واچوئ بیا وایي put spoon of sugar or sugar cube in both the beaker simultaneously په دواړو کې چې دی په یو وخت چې دی نو یا شوګر یا د شوګر چې کومه کیوب یا هغه څلور ګوټي سټرکچر یا پکې ور واچوئ observe in which beaker the sugar dissolve quickly اوس وګورئ چې په کوم بیکر کې به زر چې دی نو دا حل کېږي څه شی حل کېږي دغه شوګر کیوب یا شوګر take two beaker or glasses بیا یو بله سرګرمي ده چې یو دوه ګلاسونه والی mark them as A and B هغه خبره بیا ده put a spoon of powder sugar or grains of sugar in glass A واچوئ په دې کې یو چمچ د پوډر کړی شوو چینو یا د دانو د چا د شوګر په څه کې په ګلاس A کې او دغه شان دي put a cube sugar cube په څه کې in glass B په بل کې sugar cube ور واچوئ pour a cup of water in both the glasses په دواړو کې یو کپ اوبه ور واچوئ په یو کې کیوب ور واچوله په بل کې زموږ سره چینی ور واچوله observe in which glass the sugar will dissolve څه شی sooner وایي وګورئ چې په کم یو کې به زر چې دی حل کېږي څه شی د چینی
You will observe that the powder or grain of sugar will be dissolved. نو چې کومه پاوډر کړی شوي دي میده کړی شوي دي هغه چینی به زر حل کېږي. whereas the cube of sugar will be dissolved slowly. او چې کومه کیوب دي د چینو هغه به حل کېږي هغه به لیټ. نو د دې څه مطلب شو؟ د دې مطلب دا شو چې کومه څیزونه مونږه مات کړو وړو وړو ټوکرو ته د هغې سایز وړوکی شي نو هغه زر حل کېږي په نسبت د هغه څیزونو چې هغه غټ وي. نو وایي د ډیزلوشن اف any solute depend on the size of particle. حل کېدل د یو سلوټ هغه ډیپینډ کوي په سایز د دغه پارټیکل. as much as the size of the solute sugar will be smaller. څومره چې دا واړی د شوګر واړی it will dissolve in solvent faster. نو دا به حل کېږي په دغه اوبو کې ډېر زر with respect to the size of particle. په نسبت د څه؟ د سایز of the particle د ذراتو د سایز په نسبت. اوس ډایلوټ او کنسنټریټډ سلیوشن څه ته وایي؟ نو ډېر آسان دی. ګورئ فار اگزامپل چې موږ اوبه نه څکو نو زموږ باډۍ کې د څه کمی راځي؟ د اوبو کمی راځي. نو زموږ د باډۍ نه چې کومه یورین بار ته وځي تشې امتیازي په دغه ټایم کې په دې امتیازو کې اوبه ډېرې او چې کومه کچري مچري آینز هغه پکې سیوای. نو هر هغه سلیوشن چې په هغې کې اوبه ډېري او سلوټ پکې کمي نو هغې ته ډایلوټ وایي. او اوس یې الټا کوي چې په کم کې زموږ سره اوبه کم یې او دغه سلوټ پې سیوای نو هغې ته کنسنټریټډ وایي. drinks such as milk. drinks such as milk مشروبات لکه څه شي؟ شوده، ټي، چینی and soft drinks cold drinks هم ورته وایي. دا ټول solution دي. solution having minor quantity of solute is called dilute solution. پوه شوئ چې په کم کې زموږ سره سلوټ کم یې هغې ته ډایلوټ وایي. او a solution in major quantity of solute is called concentrated solution. او چې په کم کې د سلوټ مقدار سیوای نو هغې ته کنسنټریټډ وایي. identify inactivity 5.7. which glass has the dilute solution in which one has concentrated. نو هغې لپاره زه راته دا ویمه 5.7 خو دا وایي صحیح ده. یو کې مونږه کیوب ور واچولی په بل کې زموږ سره سم ورچلو چینی ورچلو. نو چینی چې دی د هغوی مقدار ډېر کېدو صحیح شوه. نو هغه د چینو والا څه شو؟ دا کنسنټریټډ شو او دا بل چې کومه دی دا ډایلوټ شو. اوس دې په ځای پورې چې دا کومه تبدیلیانې مونږ وي دا کیمیکل چینجز وو صحیح شوه. فزیکل سوري. اوس مونږه کیمیکل چینجز ان ایوریډے لایف وایو. څه ته وایي؟ کیمیکل چینج هغه چینج چې په هغه کې نوی څیز ساشي خو دا ریورس کېږي نه دوباره ته زوړ څیز نشي سازولی. او بل دا دی چې په دې کې د دیو چې کومه کمپوزیشن دی هغه هم تبدیلیږي. یعنې د څه نه چې دا سازي دغه ماده د څه نه سازي نو هغه پکې هم بدلیږي. if you look around you you will see leaves of plants, branches, vegetable, fruit, paper and pieces of wood. که غیر چاپېره وګورئ نو تاسو به د بوټو پاڼې، شاخونه، سبزیانې، فروټ او دغه شان دي. پیپرز پیس اف وډ دغه شان کاغذ به وینئ صحیح شوه. these are being decomposed gradually. که دا ته په ځمکه واچئ نو دا ختمیږي ډیکمپوز کېږي یعنې ختمیږي gradually په قلاره قلاره. you must have seen rusted iron gates. تاسو به لیدلي د زنګ ګیټونه، دروازې، کړکۍ او in other things او نور څیزونه. have you ever thought تاسو چېرته سوچ کړی وای such things happen دا ولې کېږي؟ نو دا اصل کې د کیمیکل چینج د وجې نه کېږي. and chemical change in matter and chemical change both appearance ظاهري چې کومه شکل دی and composition او دی چې د کوم څیز د ساز دی of substance or matter change دا پکې مکمل تبدیلیږي. لکه decaying یو څیز ورستېږي په دې کې chemical change روان دی. the remains of dead organism and waste matter disappear gradually through decomposition. چې کومه باقیات دي د مړو ځناورو او دا شانې فضول مادې چې کومه وي نو هغه ختمیږي په قلاره قلاره د توړ پوړ په عمل سره. how this happen دا څنګه کېږي؟ you have read about bacteria and fungi. مونږ د بکټیریا fungi په باره کې ویلي they obtain their food by decomposing the dead bodies into simple component. دوی خپل خوراک حاصلوي. څنګه حاصلوي؟ دیو ماته خوراک او دغه شان ډیډ باډیانې وړو وړو څیزونو ته خپل خوراک ته حاصلوي. this process is called decaying. دې ته عمل ته وایي decaying یا ورستېدل.
برنینګ یو عمل دی، دا هم کیمیکل چینج دی. د پیول از برن ان د سټو ټو کوک فوډ. وایي دغه شان دی پیول چې دی ګیس دا څیزونه چې دي نو دا سوځولی کېږي په چوله باندې او خوراک پې پخېږي. وین د پیول برن کله چې زموږ سره دغه تیل او دغه څیزونه سوځي ګیس سوځي دین یو کین سی د فلیم، نو تاسو به بیا د فلیم وینئ، دا شغله به وینئ. د فلیم ډیولپ ډیورینګ کمبسشن ریاکشن، دا یو عمل دی او دې ته موږ څه وایو کمبسشن ریاکشن. د دې په ریزلټ کې دا شعله چې کومه ده دا زموږ سره بلیږي. دس از کالډ برنینګ، دې عمل ته وایي برنینګ. د برنینګ اپ کول ووډ پیپر میسټک ETC. برنینګ د چا کېږي؟ د کویلې کېږي، د لرګي کېږي، د کاغذ کېږي او ماچس کېږي. بیا څه وایي اکټیویټي 5.9 کې څه وایي یو 3 ټیسټ ټیوب یې واخلئ، نوم به ABC شي او بیا چې دی اوبه واخلئ په ټیسټ ټیوب A کې او په دې کې یو دغه ور واچوئ میخ، او بیا دغه شانې خوټ کېدلې اوبه واخلئ په ټیسټ B کې او په هغې کې یو دغه ور واچوئ څه شی میخ، او دغه شانې یو بل چې دی نو وچ ټیسټ ټیوب واخلئ او په هغې کې څه ور واچوئ، په هغې کې هم زموږ سره یو میخ ور واچوئ. بیا داسې کار وکړئ چې سیل د ماوت اف 3 ټیسټ ټیوب باید کار کو، په دې باندې له پاسه یو ډکن ولګوئ and leave them for few days in similar condition او بیا دا پرېږدئ. in which test tube the iron nail become brown in color. کومه به چې دی زموږ سره زر څه شي هغه به خړ کلر ته بدل شي. او بیا څه وایي why in the test tube B boiled water was taken and oil drops were added. why in the test tube B boiled water was taken. وایي ولې چې دی نو زموږ سره په ټیسټ ټیوب B کې خوټ کېدلې اوبه واچولی شي او was taken and oil drops were added. د B ته وګورئ دا B یو چې B کومه دی نو دې کې څه واچوئ take water in test tube A او بیا take boil water in test tube B and put a nail in it or put few drops of oil on it. او لږې اوبه پکې هم ور واچوئ خو هغې سره تیل هم ور واچوئ. دا ولې ورچیلي او بیا وایي چې in which test tube the change of color of nail was not possible. او کومه زموږ سره څه شی هغه په هغې کې تبدیلي نه ورغل نو وایي. اوس دلته ایکسپلینیشن یې ورکړی. in this activity you have observed تاسو په دې کې ولیده that in one of the test tube the color of the nail change چې په دې یو کې د چې کومه کلر دی د دې میخ دا به بدل شوی. ولې in this test tube oxygen was present which reacted with iron. دا ځکه چې په دې کې په دغه ټیسټ ټیوب کې اکسیجن او هغه اکسیجن چې دی د آیرن سره څه وکړه د اوسپنې سره ریاکشن وکړو. ډیو ټو دس ریاکشن د کلر اف دی آیرن چینج د دې د وجې نه چې کومه د دې اوسپنې کومه کلر و نو هغه بدل شو. د چینج دیٹ اکر آن د آیرن ډیو ټو د ایکشن اف اکسیجن اینڈ واټر از کالډ رسټینګ. د اوبو او دغه شان دي د اکسیجن او د آیرن په منځ کې چې کومه ریاکشن وشو او خړ کلر یې پیدا کړو دې ته رسټینګ وایي. نو ډیفینټلی دا به زموږ سره کومه وي دا A په دې کې اوبه دي صحیح شو نو دا وایي. To prevent iron from rusting its surface is painted with oil or chromium. که چېرته موږ غواړو چې یو څیز دی د زنګ نه بچ شي نو دې باندې به له پاسه یا څه لګوئ یا خو به دې باندې به چې دی زموږ سره آیل او دغه شان یا کرومیم ورته وایي هغه به پرې لګوئ. رنګ ول هم تاسو ورکولی شئ. اوس موږ په آخر کې وایو ډیفرنس بټوین فزیکل ان کیمیکل چینجز. په طبي او کیمیایي تبدیلیو کې څه فرق دی. We have already read that there are two types of changes. مونږ وی چې دوه قسمه changes دي physical change and chemical change. A change in which no new material is formed with different property then such change is called a physical change. چې په کوم کې نوې ساز نشو نو هغه ته physical change وایي. Physical change can be reversed د دوباره ریورس کېږي یا دوباره ترې اسې سازېدی شي such as on heating the solid wax become liquid but remain wax. څنګه چې په ګرمایش د solid wax څه کېږي سالډ ویکس لیکوډ ته بدلېږي خو هغه چې رقم څیز نه په سالډ کې ساز او هغه په لیکوډ کې ساز دی. ان کولینګ د لیکوډ ویکس بیکم سالډ. په یخېدو باندې چې کومه لیکوډ ویکس دی نو هغه دوباره سالډ شو بټ ریمین ویکس هغه ویکس دی بدل خو نه شو
such a change with result into a totally new material is called chemical change. په کم کې چې دوباره نوې سیسه شو نو هغه بیا chemical change وي. The burning of paper is a chemical change is Asian form in the process. سوځول د یو کاغذ چې دی دا chemical change دی ځکه چې په دې کې څه شو ایرا سازه شوه. The chemical chain cannot be reversed. دا دوباره ریورس کیږي نه. کی پوینټس راځو. د چینج ا مل انټو یوګرټ شوده مستو ته بدل شو نو دا کومه چینج ده نو یاد ساتئ دا زموږ سره کیمیکل چینج ده. د مستو نه دوباره شوده نه سازیږي. وای ا پرسن پینټډ هیز آیرن گیټ ولی یو کس چې ګیټون لس سور کوي رنگ ور کوي نو د څه د وجې نه ټو سیو فرام رسټینګ چې دې ته زنګ ونه لګي. آپشن ا کریکټ دی. آؤٹ آف دیز ویچ آنسر از مور سوټیبل. To save from resting, to save from sunlight, to save or to make it beautiful, to save from water. هدل د پدې کې دوا دغه دی مطلب دوا اپشن پکې صحیح کول غواړي. اولنۍ to save from resting دا خو بالکل کنفرم دی. to save from sunlight بیا خو به د نور رڼا لګي. to save from water او به په دې باندې لګي. to make it beautiful چې دا ښایسته شي نو 1 او 3 بی نمبر اپشن صحیح دی. Which factor will not affect the dissolving of sugar in water? To add salt in water, to make sugar powder by grinding, to heat water in sugar, to stir water in sugar. وای کومه یو دیس اس دی چې هغه اثر نه اچي په شوګر په حل کولو کې په اوبو کې. A نمبر چې دی نو دا زموږ سره صحیح اپشن دی. Which one is not a chemical change? Seed germination, making paperboard, burning up wood, cooking food. نو یاد ساتئ اپشن بی چې کومه دی کاغذ یو نه یو کشتۍ سازول دا زموږ سره یو فزیکل کار دی. او پنځم نمبر what type of change is it when metal expand or heating. وایي څه چل کېږي په ګرمایش باندې چې دی میټل چې دی هغه ایکسپینډ کېږي نو دوباره چې یخ کې واپس خپل ځای له راځي که نه نو فزیکل چینج دی. انشاءالله دې پسې به مونږ نیکسټ چپټر وایو څه شی light and sound. See you in the next chapter. Please support مال راکئ. Thanks for watching. والسلام.